محرم. ابن عباس رضي الله عنه بويلشي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بدا عاشوراء دورز تحرك ولا او كوشش بدا دغه لټك ولا چی دغه ورځ او پیجنی او دغه ورځ روجو نسی نو پکار دا چې منګ تاسو سره هم د دې خبرې احساس موجود وي چې منګ نه دغه چانس ضایع نشي دغه فرصت لاند لاست لاړ نشي او دغه ورځ چې کله راځي باید پدې کې روجو نیسو د عاشوراء دورز د روجې پر اړه باندې هم مخ کې فرضیت د رمضان المبارک د میاشتې د روجې نه د دې عاشورا د ورځې روجه واجب و په خلکو باندې فرض و په خلکو باندې لکه څنګه چې په حدیث کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم موږ او تاسو ته دې خبره وضاحت کړې ده ویلې دي چې ډېر کات بده سی وشو چې د عاشورا ورځ براغله رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم بد انصار وکړه ته استاد لیګ یو قاصد به لیګ یو خبر رسون کې سړی به لیګ پیغام رسان هغه ته به ویل چې تلاش خلکو ته وایا چا سحر را پاتیدل دی او روجه نیول دی خو هغه خپل روجه پوره کی او هغه څوک چې سحر را پاتیدل دی او روجه نه دی نیول او سخوراکی کړه دی نو هغه دی باقی ورځ چې کوم پاتې ده په دغه کې د خوراک نه کی او ځان دی روجه کی نو صحابي وای چې منګه با د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې اهتمام لکبله خپل هم د دې ورځې پروژه باندې اهتمام کوو خپل ماشومان او لبم تربیت دروجه دی نیول ورکو او هغه هم په دې باندې مجبورول چې هغه هم د دې ورځې روجه ونیسي حتی که چیرې با ماشومان دولګي ښکار کېدل او احساس به دولګي کو منګ به ورله پلاسونو کې د لوبو سامان او د لوبو آلات ورکول ترڅو پورې چې منګ هغه په دې باندې مشغول کو او دولګي نه جدا وساتو نو په کار دا لکه څنګه چې صحابه کرامو د دې ورځې پروژه باندې اهتمام کړی دی منګ او تاسو باید هم اهتمام وکړو خو د دې ورځې د روجې هغه فرضیت بیا د رمضان المبارک د روجې د فرضیت په وجه باندې منسوخ شوی دی او هغه استحباب درجه او ندبیتی فاتی ده نروجنی ول پکی مستحب دی پکی اجر ده ده یو کال گناهون ده انسان پا دی باندی معاف کیگی الله رب العالمین دیو کی چیز منگ استاسو طول اعمال ده خپل ځان ده پار خالص مگرزی 3.1 منار فم